Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum. Muhammad Arif یم او تاسو ګورئ پی ایچ डी انسټیټیوټ لایو آن یوټیوب. ډیر سټوډنټس او ډیر ګرانو ملګرو تاسو ګورئ زموږ د بګنر سیریز د ایکسل روان دی. کلپ بورډ کې مونږه کټ کاپی فارمیټ پینټر او سمبل پیسټ ویلو نن به د پیسټ مزید چې کوم کمانډز دی هغه ټول مونږه کمانډ په حاصلو. اوکې راځي د کلاس سٹارټ اخلو. اوکې ډیر سټوډنټس سو ما الریډي د امپلوي ډیټا راغسته ده هغه ته مثالي لګولې ده او دا غي ټوټل مې راوسته فارمولا پکې اپلای شوی ده لکه ډیزاین شوی دی. راځم ډیټا سلیکشن اخلم د دې سلیکشن اخلم او ډیټا زده سیلری چې کوم نشان دی لکه ډالر دی یا پاکستانی روپی دی نو دا خپل نه حواله زده دلته کې خوخومه خو زه د راځم پاکستانی پی کې آر ولا ورکوم اور دیز نه ډیسیمل پوینټ 3.0 کوم. اوکې تاسو کتلی شئ موږ سره دلته کې پی کې آر ور سره ولګو مطلب دا اوس موږ سره معلومیږي چې دا پاکستانی روپیز دي او 30,000 وغیرہ یو نو. اوکې سو سلیکشن اخستلو طریقه کار الریډي تاسو ته معلومه ټیک شول اور پاتې شو موږ سره د پیسټ خبره سو راځو پیسټ اوس سلیکشن واخلئ کاپی اور فور ایگزامپل دلته راته نه کاپی اخلم نه یو خو سمبل پیسټ دا چې هغه سره بستا فارمولا مکمل راشي سره د هر څه دا هیش چې ښکاری د دې کالم ویډت موږ سره کمی دا چې تاسو کلیک کینو دا سره دا صحیح راشي ټیک شو کنه. نو واپس زموږ نمبر 2 ته اور دین علاوه موږ سره پیسټ کوالټي هم دا پیسټ ټیک شول ورپسې چې کوم پیسټ هغه موږ سره فارمولا دي نو د کې ډیزاین میزاین برانه شي اور جست تا فارمولا به کار کوي مطلب چې نور ډیټا به هم راشي سره د ویلیوز اور ستا ډیزاین به هم کار کوي. لیټس از دلا سیلری کې چینجز راولم نو تاسو کتل شي فارمولا موږ سره کار کوي. کلیر شو کنه. دین علاوه موږ سره نیکسٹ کوم یو دی هغه فارمولا اینڈ نمبرینګ فارمیټ دی. فارمولا اینڈ نمبرینګ فارمیټ سکی ستا فارمولا براشي اور نمبر لږ چې کوم فارمیټ ورکړی وي هغه بستا راشي ورسره التکی ورسره نو شو شي مطلب دا چې لکه څنګه فارمیټ موږ ورکړای پی کې آر دلته کې موږ سره نمبر لا نو دا فارمیټ به تاسو ته التکی شو کی نو اوس ولې نشو کی ځکه چې دلته کې موږ سره ویډت کم دی نو تاسو چې دا کمپلیټ کین وګوره تاسو کتل شي تاسو نمبر فارمیټ چې کوم دی هغه تاسو دلته شو کی او فارمولا هم تاسو کار کوي چې سیلری میلری کې څه چینجز وغیرہ تاسو وکي نو هغه کې چینجز وګوره کتل شي نو دوه شیزونه کار کوي ورکه. Okay, good. So next موږ سره چې کوم دی next موږ سره دی keep source formatting. So source formatting څه کوي keep source it work like simple paste. څنګه لکه موږ paste کوو نو ډایرکټ دا د کې موږ سره مکمل ډیزاین فارمولا and you know everything will work. So هر یو شی به پکې کار کوي. ٹھیک شو. نیکسٹ موږ سره چې کوم دی نو بارډرز ډیټا به کمپلیټ پیسټ شي خو بارډر به کې نه دلته کې موږ سره بارډرز دی ال بارډرز دی خو دلته کې موږ سره بارډرز نشته. کلیر شو. ډیر سمپل دی. آی هوپ چې تاسو به انجوای کوئ. دین علاوه کیپس سورس کالم ویډز نو دا اوس مین خبره ده وګوره چې دا کلم پریس کو هر څه پکې ډیزاین هر څه زی او زمونږ د کالم ویډ چې دلته سونه ډیټا دا غي مطابق دا کالم هم موږ سره هیش هیش وګوره تاسو ناراضي سمپل پیس را چې موږ کلو کو نو موږ سره هیش هیش راشي ځکه چې دا کالم کې دا راځي نه خو کله چې تاسو درنګ پیسټ کوئ نو د سره تاسو ډیټا خپل ایڈجسټ کی په کالم کې ټیک شو کنه ټیک شو کنه. نیکسٹ موږ سره چې کوم د ټرانسپوز څه کوي تاسو رو کالم ته ټرانسفر کیو تاسو کالم رو ته کتل شي زمونږ کالم چې کوم روش والا او چې رو ته ټرانسفر شو او چې کوم کالم روز و زمونږ مطلب زمونږ کوم رو وا هغه سکو هغه برا بوتلو کالم ته جوړ شو نو دا رنګ موږ خپل ډیټا ډیر ایزیلی کن ټرانسپوز کولای هم شو. نیکسٹ موږ سره څه کوي دا موږ سره ویلیو او نمبر فارمیټینګ جست اړي چې څه کوم ویلیوز چې کوم دي نو هغه جست ویلیو اړي نه فارمولا کار کوي نه ډیزاین شته نه پکې سچتا تاسو کتل شي زه فارمولا کې چینج راولم ناراضي کتل شي کنه سمپلی. نو دین علاوه نیکسٹ چې کوم دی ورپسې هغه موږ سره دی نمبرز فارمیټینګ ویلیو او نمبر فارمیټینګ هم راځي ټیک شو. نمبر فارمیټ به ور سره راځي نو ته کتل شي نمبر فارمیټ راځي او ویلیو فارمولا دلته کې کار نه کوي ټیک شو کنه. کله چې موږ دلته کې فارمولا کې چینج راولو نو فارمولا به موږ سره کار نه کوي. خیال مو دی ورته یس آی هوپ چې تاسو به انجوای کوئ. نیکسٹ موږ سره چې کوم دی ویلیو اینڈ سورس فارمیټینګ د کې څه شي ویلیوز به هم راځي او سورس فارمیټینګ به هم راځي لکه څنګه زموږ سمپل فارمیټ اف څنګه چې زموږ سمپل پیسټ کار کوي هغه رنګ د کې موږ سره مکمل هر یو کمانډ چې کوم دی هغه خپل کار ادا کوي. yes good. so next چې کوم دی زموږ سره نیکسٹ زموږ سره چې کوم پرینټینګ دی سوري نیکسٹ چې کوم زموږ سره د دې زډر بل طرف ته لاړم راځم د دې ډیزاین لا واپس سنوم دی یو د ډالر یا د پیسو نه خبر کوم ولا پی کې ار زموږ سره کیسه پخپخیش ودلته کې ځکه نو سو پی کې ار اور yes so دا تاسو ما کنسیډر کوئ دینه زه تیرېږم ټیک شولم. اوکې سو تاسو اوس کتلی شئ زه نیکسټ چې کوم دی موږ سره
د دې سلیکشن اخلم کاپی مې ترې واخسته او نیکست زه تاسو کلیر کوم موږ سره خو دا درې وړه ویسټ ویلیوز هم شو نیکست موږ سره دی فارمیټینګ که تاسو غواړئ چې دا دې کوم فارمیټ ته بغیر وداوت ډیټا تاسو په کار دی نو تاسو جست راشي او فارمیټینګ پریس کې تاسو ته تش فارمیټ د دې ملاو شي کلیر شو کنه نیکست که تاسو غواړئ چې لینکس شي د دې سره تاسو دا لومبني ټیبل سره لینک شي نو لینک کېدل هم شي تاسو دلته کې نوٹ کوئ اوس فار ایگزامپل دلته ما سره اهم دی ایچ ام ای ام ډي دی بټ یو نو ای ډي موږ سره پخپخي شو وختي نو زه ګوره چینجز کوم اور کې نو تاسو ګورئ چې دلته به موږ سره الریډي چینجز کی لایک احمد سو ګوره احمد چې زه څنګه پریس کوم نو تاسو کتل شي دلته چینجز رالو موږ سره لیټس سی دلته کې ولیکم عاطف سو عاطف نه بعد ګورئ نو مان چینج شو دلته کې سو تاسو کتل شي دلته کې ډیری چینجز راځي موږ سره په پیسټ از ا لینک کار کوي مطلب دا چې لینک شي دا ټیبل چې کوم دی د دې سره لینک شي دلته چې ډیټا چینجز کو نو دلته کې باندې لړی کلیئر شو نیکست موږ سره په پکچر ته نه وځي تاسو کتل شي چې دا دینه تاسو دا پکچر په دا مطلب کاپی یا پیسټ اخستل شي تاسو کتل شي د فارمیټینګ کول شي چینجز وغیرہ نو چې سب بارډر ماډر ورته لګوي نو دا تاسو یو پکچر ترنه جوړ شو ټیک شو کنه سو دین علاوه موږ سره چې کوم دی لاست ون دی اور لاست ون کې موږ سکو لاست ون کاپی والا یا راشي لاست ون موږ سره کاپی لینکډ پکچر دی نو مطلب دا چې پکچر ترنه وباسي خو لینک به د رومبني سره لکه څنګه فار ایگزامپل دا ګوره پکچر ترنه رالو زه دې کې چینجز کوم اور د دې کلر فار ایگزامپل زه چینج کوم او کلر ته زرا لمه لیټس سی ما ولا دا کلر ورکړم تاسو کتل شي په ایمیج کې موږ سره چینجز وشول I hope چې تاسو په دې پورې ښه کلیر شوي یې او زموږ د کلاس باندې به ښه رسېدلی یې تر سره به رسېدلی یې نیکسټ چې کوم دی موږ سره دین علاوه موږ سره نیکسټ چې کوم سپیشل فنکشنز دي په هغې کې خو موږ آل فارمولا ویلیوز فارمیټس وویل او دا نور چې څونه کار پاتې دی دا به انشاءالله زه تاسو ته یو وړو کوټې غوندې کې بل کلاس جوړوم په هغې کې به دا ټول د ډیټیل سره تاسو ته پړوم تھینک یو سو مچ که زموږ کلاس مو خوښ کړی نو پلیز کمنټ ضرور کړئ د ملګرو سره یې شریک کړئ او زموږ چینل هم سبسکرایب کړئ تھینک یو سو مچ هیو ا ګډ ټایم